یو سړی مړ شو ښځه ترې کونډ نه پاتې شو او هغې بل خاوند وکړ نو د قیامت پر ورځ به دا کم خاوند سړی دا به روستي سړی. د دې وجه نه د پیغمبر بیبیانې په نکاح کې بندې دي، د حضور پاک نه نهه بیبیانې پاتې شوې، هغې چا سره نکاح نه ده کړې. مونږ ته د پیغمبر هغه شرف او عزت چې خدای راکړی خو به ختم شي، نو د پیغمبر بیبیانې په امت حرام دي. او بیا قرآن شریف حکم راغلی چې دا ستاسو میندې دي او مور سره نکاح نه کېږي. خود دا عدت په دوران کې ضرورت ته پار تلی شي، خو شپه به بار نه تېری. خود د څوک کې نشته بازار نه سودا راوړی شي، خشاک راوړی شي، بل چا کا په شپې له به راځي کور ته. چاوې زه کور کې زموږ جومات نږدې دی، ډېر څلوېښت ګده کې دی، خو زه مور او خویندو ته د جمعې لمونځ ورکوم په تراوو کې. نو ټیک ده که دا کوم نشي چې فرض مون په جماعت کې کې به تراوو له کور ته راځي نو ثواب به ډېر کېږي، ځکه فرض په جماعت کې غوره دی. او که هسې لام نړ نو خیر دی، مونږ دې صحیح دی. او تراویح خو کور کې غوره دی، سړی اوږد لمونځ کولی شي، ځکه جماعت والا کله ټول تراویح نشي کولی اوږده. جامی باز نوکرو کی جمعی منسلی نزی نا اچھ چا سر نوکر کی گیا غیت دیوی جمعی لبز ازم دا خبازی تکانی نوکری دا جمعی پا نیت لار شی بے پا اوٹل کے ناستی یا بلزے کے ناستی ندام خکار مدے دا دارو حقون خیال بساتے قسم دا چی او مسلمان حاکمی مالکی او نوکر بر تویز جمعی لازم مانزل نامے نمنا کہے کوٹا گیٹ ہو رہے گا پارس زمانی اولوی عالم نہ چاہتا پوسکا ویو سیب زخن اوکری کم خواہ مالک راتا ہوئی جمل مانزلہ بنا سکا نسو کم نانو اردوی زمانی دی عالم ایک متیاز درشی نصبہ کی امالک دل پسر تم آچم کیلی قدر تبیتی آدھو تو برکلی تشو یادا کو سبا کیا خاما خاما سب تولی بھی نو یہ داموز دا میتی آدھو نم کام دے میتی آدھو کے خدا مالک پروانے لارے آپا منز کے تھی ارے گئی خسر کی بدٹھ گئی یا مسلمان مالک سکھنا منا کرے اور جیٹھ گئے پریت میں اے منز کو پیارا دا چتر نہیں کی قسم دے مالک پہ خوشحال ہے جدا حلال خور دے خیانت میں دے اور چتر بدعمل نوکر خور مالک دا پارا دا سر در دی غلاتی کئی خیانت کئی نور سے کئی نوکر تبے مون لکا پاس مون زکا چی نیشی خستام پیدا رہا اور دا غم پیدا رہا اور چی خرابی ستام نقصان دے دا غم نقصان دے اور نوکران منز کا ہے چاوی کے رمضان شریف کے عمرے لاشم اور دوستان سر پاتشم غیر قانونی اور حج حکم حج خود ہوشو کو اسلامی حکومت خلاف ورزی کم خکار نہ تھی قانون پابند سے شریعت چاوی دسرو نصاب زکات کی وہ تولے انہیں میں تولے مقرر کرے دے اور پا چاندے کی ساڑھے باون تولے دیر فرق دے میں چاندے قیمت کو کمی کر ذکر آگے اندازہ زیادہ مقرر دے اور دا سرو سرو ہو قیمتی دی میں سرو دا ساڑھے سات تولے آقا وقت کے دا حضور زمانہ کی دا دی قیمتنا تقریبا اندازہ تنیو میں چاہی سے مقرر کرے دے اس دا غون سابی دیر شپاگانے دیر شمیخ مقرر کرے دے دا گلو چیلوی سلویخ مقرک میوی دا اخانی پیزه مقرک میوی او دارنگی دا سروی شل دینار اونی می تولی او دا سبینی دو سو روپی اغا وقت دا دی برابر قیمت نو اغین دنی می پنزوس تولی چاندی جوری
زکات چې هر چی نه ورکې د هغه حساب ته ګوره، که د سرو نه ورکې د سرو حساب ته ګوره، او که د سپینو نه ورکې د سپینو، او که تجارت یې نه بټول د سپینو پیسا دی ساڑھے باون تولو پیسا. چاڑی د چاند دیرش ریلی ری دی دا معلوم چې پکې اوڑے روڑے نو پاگے کے زکات ستا کنا نا کم سی چی ذریعہ دا آمدن ستا وی پاگے کی نی دا آگے اگر کاری پیسے چی جمع شی او نصاب طور سے او کان پی تیر شی نالے بے زکات وی یا او کارخانہ سے بھی جوڑا کرے دا شپارس کروڑا روپے پی بولی دی او پا کارخانہ پا شپارس کروڑا زکات نشتا دا آمدن بھی سڑی سر سلو خان دی خو پا مزدورے استعمالی مال پوری روڑی نادی بانی پا لو خانو کی زکات نشتا پا گٹا کی بے زکات. یو سڑی غلی یا قلندکاری دا بچول زکات ور کوڑی شکن شوا زکات بھی کی گی خو خدار جسرا مال حلال خور پر ازگار سڑی دور سی زکا بدکار سڑی پدے مال بدکاری زیادہ اور دا شرابی لچور کے شراب پا پیلی پوڈری لچور کے کہ غریب دے پوڈر پا پیلی نو دا یو قسم دا گناہ دا دستا ہو زکاة تشو خدا سے قلق و لمور کہو چی اپی گناہ کی نیک لور کا امار طویل دی وقت دا دین مدارس زیاد حق دار دی زکا عالم با پیجور شی حافظ دا قرآن با پیجور شی ٹھول امت تے فیدہ دا عام سر لمبر کولش اور تبلیغ والا خبرہ ددرے گھنٹے پس پتا قادا لارش بار دبکی میں خبر اخلاص بے امیانو کے رشتہ داران اکھری رشتہ داران اولی احسان باغی سرکے خیر دے آگی تا پخلے مو آئے چی زکاة کی خور دے دا غریب دا وے خور دا میں تالا اختر روڑا تالا میں شوق در روڑا چی اگر شرمی گی نا حضر کی بس کازا کنو تھی اوچھنا نا چاہتا پو سکم زمان خوار زدہ وادی کی گی او غریب دا اگل سامانا رشتے شم مائی والا والا اور وہ توایا ما او غریب دا واد سامان والا والا اول حق تخبل والا نا چاہے وہ قصہ نہیں کرے رہا زمین یو کنی کیوں سڑے نہ جوڑا پنا جوڑ چاہ کی بے دخلے نہ گڑے وڑے ویلے دخلے پا بارک وہی قم قم یہ چمیش کا خو نیو دوشن دا دا مچھر لیکی بھی باش دا مچھ دا خود مکی ہوئی خود دا مچھر لیکی نو مچان دا لدشنو من با دو کول اگنا پاکی دا دوڑے پس بے موکے نہ نواتے دا لحد تارا نواتے دا خدے خدا سے جنہ نخے زکر بے ایمان بالغیب نہ پاتے گی وہ کل اللہ کرے او خیص معمولی اشارا چی قلق تے برد اغم لرکول انہ پا لاس لرکی دل نہ پدا کی اوز بے موتے نہ نواتے دا اوز داغی کور کے قرآن شریف روتے اگر آپ مرزی بس تو تاس وار پس صدقے ہو کے اور دعا والا ہوں چھ خدا معافی کہ مسلمان مڑے وہ خدا سر پکنزل باد سڑے دے ایمان نوزی کہ دے ایمان نوتی بخلے گرانا دا اور کہ گناہگاری دا حسین دا وجنا سر مرس دا وجنا یا ڈپریشن پر آگلی اصابی تناو نو میتے چھ خدا معاف کی بخنا والا ہوں خیران پر پس کرے دعا گانے کا چاوی زمان پو علاقہ کی رمضان پا میاد کی پشمنی وقت کی سب بولی نہ ہوگی نو بیچے دا اختر وزشی اپا پیسی جمع کی نو دا دول دا شریعت پدا کی بیدل پیسی ورک
کډول کې د خپل خبرې نه لکه ستار رباب صرف د بیدارې نه پاره لکه نکاح وختم د کډول شریعت روان کړل نو کډول په دې غرض وي چې خلک راغلي شي نو خیر دي او د مرسمو کې د اختر پر چاته ورکړي ځکه هغه د مسلمانانو یو خدمت کړو د خلک ایمان دل را پاسول ډول چې د خوند دغه پکې نه نغاره ورته مونږ پښتانه وایو نغاره کې څه خوند نه بعضې علاقو کې ما په خپلې لیدلې دي زیاده کې هغه د مړي دپاره هم نغاره وایو چې مړی مړ شي د کوټې د پاسه به نغاره وایو نو چې بیا لمبولو لیلي بیا به نغاره وایو نو چې بیا جنازې لوځي نو بیا نغاره وایو نو شعر چې دا د هغه زمانې رواج و چې لوټ فکر نه وي دا اس بعد خلق پہ لوٹ فکر کم دا اعلانات کے دا من دفاع دیکھے لوٹ فکر جماعت کی اور جماعت دا دی قبر و زینہ دے ٹک تک چاہ پوجرہ کی لگولی بنگلی دا پاسے لگولی وہی دی چسرے وہی تو جماعت پر اعلانات دا پارن استعمال ہے زمه یو ډاکټر ام کلینیک مې کوله وکړل هلته سمون مشین دی پکې او زه سړی نه ښځې برازي نو زما دا عمل څنګه دی ته ځان سره ډاکټر نه وکړه او ساته او د ښځو علاج هلته سمون وغیره خاصې بیماری هغه په ښځو کوه ټیک تک که ښځې ملومي شي ستا په علاقه کې چردنی بالکل نو د مجبورۍ په حالت کې دا ښځې علاج کولی شي خود علاج علاوه ده ده خاص مرضونه سړی کولشي لکه تبل لاس ډاکټر لاس ته خځې نیویشي خو د نبض معلومولو دپاره سترګې ونه کتی شي غوږ ونه کتی شي مری ونه کتی شي چې تانسن ښځه خاوند د زکام زمون په مذهب کې نشي ورکول نو خاون خزلا دکه دا غی جن شریک دی او فیده شریک دی نو که غلا ورکی خو بیا کور که استعمال شو نو دا خود اخپل زکاة نا پا اخپل فیده مستر لی سوالات تسبیح پا جمع ندر آغره نو چکم امام کرده دا غلطی کرده نہ پا شب بارات کے صلات تسبیح شتا آنن جمع منز کشتا زان لگاوا سمرا چھر ایک وقت نفلی منزو نہ پا جمع ندر آن زمان طول مذہب کے دا دی چھر نفل جمع دا مکروح آن دا سبا مز چھر چنور رو خیلی مزکی کنا مزکی و قضا مزده کنا تا خو بیده نور آخه ده دونه مخی او چه قضا شی درنا انو قضا حطول عمر بستا پازی ملازم ده داسه نه چه او دسنی و بجو پوری ده منزو نکنا نماف نماف نره هزار طول عمر پسری ده ابا و چه در تنایات شی زره کوا دکه کی دیشی کمر شی او وقت در تمیلون شی دا جن کس پتا نه لگی بارے پا چینک پیالے لاس کی ساتھ لارش پا بس کے ناس دی دیر خلق مرش جلسہ کے والانی بگ در مچ انو بس خلق پکی مرش دید تماشی دا پار کلی ہمینا کی دا سے خلق نمری نوجوانان غرلد سڑی یک دم مرش نو قضا من چکل در ترائیات شکاوے او ټول عمر د ګورې یو سړی په مانځ کې ولاړ دی قرآنیات شو چې دیره زما په اودس نشته او شاته خلک ولاړ دي دې کلی نشي نو دوی بس چرکې دي دي کښېن یا دې ولاړې په پوزه دې داسې رومال کېږي او یا سپونه د دې سپونو کې تلی شي دغه امام مخکې تلل باندې دا
د صح مخکت لیش داسې د لار شي چې په کوم طرف لار. چاوی د مفتی رشید احمد صاحب اور ڈاکٹر اسرار صاحب اور ڈاکٹر ذاکر نیک اور مولانا طارق جمی سے بیانات اور ادر سنگھ تھے داد بخوزتی جنب سے عالمان تھے مفتی رشید احمد سے مولانا طارق جمی سے کل بیانات تھے اور ڈاکٹر اسرار احمد دے اور تنظیم مشر دے میں تقریب میں بھی اور دل نظر سے نشم بے لے اور ذاکر نیک ہم خلق صفت کے ہم آپ اخبر ابھی پر ٹیلی ویژن کے راضی من گھروں میں ٹیلی ویژن اس طرح بھی تقریر ہو رہے دل رہے نہ میں شکل لے دل رہے نظر سے نہ شم لے لے کہ وہ سڑی سڑی دلی مال اور کہ تو شریعت دا قواعد اور خلاف تقریر کریں نہ اب صحیح نہ ریاسوں کی چکے اور کہ شریعت سارا قواعد اور سارا برابر ہے ان دکھتا بدے دو رات اپا کرنے لگے وہ داد بخوا عالمان دی اور نیک صحیح واس کہیں تارے جمیل صاحب اور مفتی رشید احمد صاحب اور مفتی رشید صاحب کو وفات شوئے نہیں تارے جمیل صاحب دیوی از مکو دا جاگیردار لانڈ لیر بیو اور میڈیکل کالج کو تبلیغ دا مرکتا تبلیغ کرا ہے اگر میڈیکل کالج ہے وقت پر خود میرے ان کے سبق ہوا محکل سڑی ری سے خطوی جنم اور واز محکل ری اور دا دے مالدار دا پارا یا وی علاج دا دبلی والا دا سی اقیارا دا دل را چید آر چاہ دا پارا اخبر سری سرات دلی داکتران دا پارا داکتران او دا دیوران دا پارا دیوان او جا گردار دا پارا جا گردار او دا رندو دا پارا لی او گنگیان دا پارا منگی او ملایان دا پارا ملایان پٹھول میدانوں کے کار گئے اور صحیح کار گئے اور دی وقت کے کامیاب جماعت دار دزے یقیناً میں سی دا دین پکن رکے ذکر بنیادی اصلاح قانون ہم نے شکو رہے سب را قوانین جو شو اصلاح نے شکے رہے اصلاح لی کی گی سڑی عقیدہ ٹکشی زلی ٹکشی دا خدای یارا پکی راشی دا ایمان سوچ و فکر پکی راشی بے قانون دا دغی دا منشتا قانون خبار گرزی دن نا کوٹی دا منشت تے او قانون مسوم جاری گئی چاہ جاری کمون کی پک پلا غلی رشبت قوری او بسوم گئی دا زلی اصلاح ہوشی دا اکدی اصلاح ہوشی دا آخرت تصور پا کیا راشی خدای پاک چی قوانی مسوم کا ذکر گئی قرآن شریف کی آخر کی دا خدای بیانی پاک ان اللہ علیم حکیم ان اللہ ذکر قانون سر چا کا جذبہ دزلی نہیں قانون بے کار ہے بزور دا چار سے سمول حکران دی بار خود بے سم کے واقع سڑے سموری سے چھتے پخپل ہم سمیں دن نہ کوٹا کی محسوس سمجھ شراب سکی پا کوٹا کی اخو دا خدے پا یار بدے سمیں دا آخرت پا تصور دا خدے پا پیش ہے پا صحیح عقیدہ نو تبلیغ والا کل جماعت نو تارے جلیل سے دل سر تعلق دا وہی رشتہ صحیح رہا جو حضور پاک میں چکرن پور زمان یو امتی دو زخ کی زبا جنت تا نظام دا سی نہیں ویلے دا سیوی رہی چیز باقی پر رازی کی کم نا چی سب پر زمان یا امتی دا ذکر خدای و تبینی والا سو فیو پی کرم کو کفتار دعا تم را خدای بتا سر احسان کی چی تب خوش آل چی دوی زباقی پر خوش آلی کم نا اور جنت ذکر ہے نا ذکر ہے نوکہ جنت تلاش بے بس فارش لرازی در آخرت معاملہ چی نا جنت اور دوزخ دولو کی احساس دے یو سڑی با عذابی بل بنا عذابی یو سڑی با پور کی گرزی اگر بیسی نہ محسوس ہے او بل سڑی با اوف اوف گئی یو سڑی با دی با عذاب سختی بل با دی با آسان اگر نظام بدل لے اٹھولی سی زنو کی حساسیت دی پویا نا خدای با دوزخ سر خبری کئی دا صورت قاف کرانو دی یوم نقول لی جہنم حلم تناتے و تقول حلم مزید دوزخ مر چکا ابو خدا نور پر آواز ہے
او خبریں بمر سارا کیا ہے ما تا خوچی کم یاد دیا کرو ازم علی رازی کی کم خوش علی کم قرآن استاد و عدی مطابق چیزا ما تو رمتیان و بخدش نرازی پر سب فارش کی دائی حسنی ویزی پر یکور کی اسے گم یوم بل خاندان بزان سر مقرق دا خدا کے خاندان کفالت ذکر اولی زمان خدمت کے تو چھپانی سے خرچہ راضی دائی زکاة بہت کہ خاندان دا سے چھپتے نفقہ ضروری لیکن مور پلا او خور چھپا دیشتے دا آخو واجب ادا آخو بنی صاحب ہے پاگی زکاة دیشتا وہ کبھی احسان پتن مجھے غریبانا بھی زور سر احسان کو نو آغا پیسے و زکاة کے منحا کہنا سواب پخوے در گئی دو چند بدر گئی آغا با آنم دو زکاة پیسو سو لے او کولا کی دی دا کال نمخ کی بیغی کی نشتا وہ دا کال پا آخر کے چتا سر سمرا سرمایہ کبھی فقیرانو پنیت تی ساتھ لی کبھی وفائی داری پنیت کبھی اسپتال پنیت زکاة بیور کے زکا پردی خاندان خرچہ پسڑی پر ازنا را سواب ہے نہیں زمان یو دین بھی مان دیو یو آتا دو آنکھ خدای دیا پر حجور کے استاس کن بیماران میں خدای خود درود شریف ہوا ہے